اگر ما که سړی کینو هم څوک ما ته څوک خبره وکړه ښځه به دې ښه سړی وکړه زما چې څومره خیال یې نو تا سره د خاطرک په ځای باندې بادرنګ دی خو زه خیر دا نور خلک به ګوزاره وکړي په لین کې به ودرېږي زه خوا مړوم بې په ما کینو اسه ما وی کنه دا کوم جنکو د ګرمۍ ډیره زیاته کیږي نو هغه دې ما په ځان باندې واچي الګا سما خوله خو زوا نو سما خوله څه کی دا خبره اوه غلط سوچ مکه وای سړیا ما په عربی کې اوبو ته وای ته واده ولې نکې الګا د دای دا واورای واده ولې نکې راشو صبر وکئ زما واورئ دا پرون چې په پوره پاکستان کې دا ډز وي او آتشبازۍ وي که نه نو هغې زه سنت کړی وم شان چې نیکه وکي ها قبولې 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 وام ښکلې زلمی به مې راشي خښته وما نه د دوپټه به داسې کیوالې وای دلته به ما نه کیس وایي څونه خوند به کوي یاره والله روز به کړي نه شو برداشت کولی که نه لعنت وي په هغه زلمي باندې چې تا سره واده کوي خاون ماون نشته په بادیګر به ګزاره کوي